شګوال صاحب، هغه څه چې مهم دي د دغه معدنو محفوظ استخراج یا د افغانستان د نړیوالو قوانینو او د بازار د نرخ او د نړیوال نرخ مکسر سم د دې استخراج او قرارداد دي، کوم شرایط دي چې هغه باید مراعات شي؟ یعنی په دې شرایطو کې موږ د دغه رقم معدنو استخراج لپاره زمینه مساعده ده کنه؟ دا باید استخراج ته وړاندې شي کنه؟ په څو شرایطو کې چې موږ نیمایي منتخم د کنټرول لاندې نه ده او امنیتي وضعیت دغسې دی، که موږ دغه معدنو استخراج خواته ځو دا استخراجو او کنه فقط سر خلاصو چې هر څوک یې وړي؟ زه خو چې ګورم د اوسني شرایطو کې یعنې د دې ضرورت اوس نشته دی ورته چې دا استخراج شي، ځکه موږ لا تر اوسه یو ملت شوي نه یو. یعنی ځکه په راس کې یم نو اول باید موږ یو ملت جوړ کړو چې په یوه خبره او په یوه ژبه باندې ټول سره وګړیږو. و دغه د موږ تاسو وینو خلک ځي بیرون ته، څوک د خپل درس نه، یو څوک وایي څوک د خپل درس نه، بیا دلته هم نه راځي، بیا ځي نورو ملکو ته، هلته د نورو په ضد باندې نور څه کوي. نو راغله ما دې ته د بین المللي قوانین خو شته، په بین المللي کې دا شته دی چې د څو کلو دپاره ته دا استخراج کړي او څومره باید د دې محصول ورکړي او څومره نفر زما باید تربیه کړي آینده ته. خو دا ټول شو اوس مثلا د مسو عینک مادن، یعنی هغه صرف د مسو په نوم باندې استخلاص شو، هلته طلا هم شته، هلته پولی منرال ورته وایي یا پولی میتال چې نور فلزات هم پکې شته، هغه ورسره هېڅ په قرارداد کې نه دی. نو دغه څه کول چینایانو، هغه څه څلور سوه نفر تربیه هم پیخي وو، هلته یو شارک هم باید ورته جوړ کړی وی، هغه یې هغه ونه کړل، ځکه بانه کوي چې نامنی ده وروسه نامنی ده. قرارداد دنده چې څوک نه پوشا کېږي، څومره چې قرارداد کېږي هغه پیسې باید وسوځي. دا زمونږ ستاسو په دغه کې ممدادي و، یو چا سره یو شی کې بیانې ورکې، نو که هغه بیانې اخلي خو بیانې دې سوځي. دا نادر عناصر چې موږ مخکې یاد کړل، د دې استخراج څنګه دی؟ یعنی که د امنیت بحث په خپل ځم پرېږدو، د دې استخراج اسانه کېږي، مشکل دی؟ پر مختلف ټکنالوژي غواړي، اوس یورانیوم خو بیل باس دی، لیکن دا نادر عناصر چې دي، د استخراج څه رقم کېدی شي؟ د نادر عناصر استخراج هم داسې کېږي، دا خو په خپل هلته داسې نه دی لکه د غنمو دانې چا چولي او ته لاړ شي غنمو دانې راټولې کړي، دا خو په تیږو کې مکس دی، باید هغه تیږه ته ماته کې ویچلې فابریکې د ضوب ته، هلته ضوب کې نظر په کثافت باندې بیا جدا کې، دا خو یو غټه پروسه ده، نو د دې لپاره خو ډېر وخت په کار دی. نو دغه شیان دي، اوس د مثال په ډول ساده درته وایم، طلا، طلا په خالص ډول په طبیعت کې پیدا کیږي، ولې په بازار کې یعنی خالصه قطن شته نه، د دې کې مسو سره ګړی ډېره ښه طلا چې نو درې سوه په یو ګرام کې اچي، یعنی هغه بیا د طلا په نوم باندې دا خالص طلا خرڅوي، و دغه نور مس په هغې قیمت پرې خرڅوي. خو دغسې دغه هر شی دی، نو دا چې تر څو ورته فابریکه ول جوړه نه کړي، د فابریکه د ضوب کارګرې فني دلته نه وي، نو دا خو نه تیږې دي. څومره تیږې به ته د دې جنه مثلا بار کې خامه تیږه دغه ته بیا ویسې نیویارک ته، نو دا خو هغې ته هم بیا په فایده نه تمامېږي تر څو چې همدغه ځي کې ورته. نه نه، نیویارک ته خو خبره ده چې نه وړي، دلته استخراجېږي. خو دلته یو بحث دا دی، بعضې خلک دا وایي خصوصا چې نه دا هسې خبرې دي، دلته یې نه شي استخراجولی، دا ډېره پرمختللې ټکنالوژي غواړي چې عسکرو دی، او که څه رقم یعنې اوس یورانیوم خو رښتیا هم چې هغې استخراج ځکه رادیو اکتیف مواد لري ډېر دغه لري، لیکن ځکه بعضې راپورونه داسې نشه شول چې خصوصا لیتیم چې په قندار په هلمند په دې ځایونو کې دی ډېر په سطحه کې دی، په ډېر زیات مقدار دی. نه په سطحه کې خو داسې نه دی لکه ما چې مخکې مثال د غنم دانې دي او دیقان شیندلي، نو هلته خو هم په تیږو کې دي، خو درسته هغه تیږې به یو څو په سر باندې وي چې وپېژندل شي، نور خو لاندې چې هر څومره هغه په عمق ته ځي خو ما غومره وي، ځکه دا تیږې که موږ تاسو د غرو ته وګورو داسې طبقې طبقې ښکاري، نو موږ خو په سر باندې صرف هغه ظاهري شکل یې ګورو چې هغې ته پروفایل وایي،
او نور خو نو په اوم کې ده د دې چې استخراجي خو ادم خو پر سوچې تلي واغه به درو بشي نو دا خو د سي پساده ټکنالوژي په بل دا ایرک پرنس دا غوښتنه چې د مادونو ته باید موږ لاسرسي پیدا کو دان به څنګه ارزوي د یو لاسرسي او د کاول څه پدې کې چې اول باید فنی نفر موږ تربیه کو علمي یاد کو پس دا غینو فابریکی باید بولرو دا غې د پاره باید وسایل وي چې د هغه تیږې وکنې او رېولې فابریکې ته راوړې په موټرو کې او هلته ورته قوي انرژي چې هغه ذوب کړو غیر د هغې نه خو په بل رقم خو نه کېږي په لاس خو نه جدا کېږي درست استاد زمونږ امنیتي تړون کې پوځي اډې حدودې چې ټاکل شوې نه دي نمونه یاد شوي دي په قندار کې ویل روپ فلانکیزي کې په کابل کې ویل روپ ولایت نمونه یاد شوي دي دغه هډې چې دي فقط ولایت یاد شوي دي لیکن دا چې مشخص په کوم ځای کې وي څومره ساحه کې وي دا نه دي یاد شوي اوس احیانا خصوصا دغه شخصي امنیتي کمپنۍ راځي د یو پوځي اډې په نوم باندې او ډېر یو لویه ساحه د پوځي اډې په نوم باندې نیسي نو په خپل تکول شي چې استخراج وکړي کنه زما په باور داسې دی چې شخصي کمپنۍ یو عامل چې دوی علاقه مند دي شخصي کمپنۍ ته دغه قرار د دینور کې او مخصوصا امنیتي شخصي کمپنۍ ته دوی بیا معیار او دسیپلین نه لري ځکه لکه چې تاسو ویلې هر ځای کې دوی په خپل سر باندې څه چې کوي هغه دوی سره څوک محاسبه نشي کولای چې تاسې خپل قرارداد نه تجاوز کړی او په دې کې هم اوس مثلا که تاسې دا یولس اډې وګورئ د افغانستان په امنیتي تړون کې چې دوی امریکا ته ورکړی د دې حدود معلوم نه دي په طور د مثال باګرام یې ویلی باګرام نو معلوم نه دی چې باګرام دا ټول ولسوالي د باګرام دی باګرام دا یوازې میدان هوایي د باګرام دی یا په میدان هوایي کې کوم منطقه دی داسې واضح په دې کې نه دي راغلي همدغسې په قندوز کې یا همدغسې په بازار کې دوی ته اډې نو دوی کولی شي خپل اډې هم پراخه کړي خپل ساحه د کار هم پراخه کړي نو په دې ترتیب سره دا حدود نه لري او زه چې تر کوم ځای پورې فکر کوم شخصي کمپنۍ دوی دغه مقرراتو ډېر تابع نه دي او کدی نه تجاوز هم کوي داسې کوم بین المللي برجه نشته چې بیا دوی دی بین المللي مرجه خو لا پرېږدم ستا حکومت څنګه دی په دې قرارداد کې بعضې موارد داسې شته دی که احیانا یو ځای کې شک وي کولی شي افغانستان حکومت ورشي او هغه وګوري لیکن هغه حکومت چې په خپله ورته پیشنهاد کوي چې راځه استخراج وکړي که دغه رقم غیر سرغړونې هم کیږي که دغه رقم کارونه هم کیږي نو یو د هغې فضل روش او د امنیتي کمپنۍ کوم رقم تاریخ څه ده او بل زموږ د حکومت دغه آخري درجه د طبیعت څه ده نو دا به زمینه دې ته مساعد نه کوي چې دوی هر څه کوي زموږ مادنو باندې هیڅوک به د کنټرول نه وي زموږ حکومت که د حکومت ته ګیله وکړو زه فکر کوم چې حکومت هغه مسؤلیتونه چې یو حکومت ته متوجه دي تر اوسه پورې هغه مسؤلیتونه دوی نه دي ادا کړي تاسې وګورئ په درې کالو کې د درې کالو نه هم زیات وخت کې دوی حتی په دې ونه توانېدل چې خپله کابینه تکمیل کړي اوس هم درې څلور وزیران همداسې پاتې دي او بیا دا چې په دې یو نیم کال کې به دوی کوم انکشافي کارونه کوي دا بیل سوال دی د بل خوانه رهبری د حکومت عبدالوس خپل آینده د پاره په چرت کې دی چې دا خپل آینده دوی څه رقم تضمین کړي یعنې که موږ داسې وایو چې زمونږ دولت زمونږ په راتلونکي باندې سرمایه ګذاري کړی یا زمونږ په معادنو باندې سرمایه ګذاري کړی یا زمونږ په منابعو باندې سرمایه ګذاري کړی دا به ډېر منطقي نه وي ځکه چې دوی تر اوسه پورې دغسې یو شی خلکو ته نه دی ښودلی چې د هغوی په ژوند کې د ټرمپ د خوشحالولو لپاره چون
هیلر کلینټن سره په دغه ناراض او د اشرف غنی د خوانه د کومک باندې نو دغه ناراضي د خوشالول لپاره معدنو وړاندیز ورته وکړو نو د ترامپ د خوشالولو د خپل ځان د قدرت د تضمین په خاطر باندې زمونږ د نسلونو نسلونو آینده او راتلونکي قرباني خبره ده. دغه په پټو حکومت دی چې دی همیشه که دا حکومت و که مخکې و که پخوا د حزب دموکراتیک حکومت و که د مجاهدین حکومت و که د طالبان حکومت و دوی د بل اجندا دپاره کار کوي. طالبان حکومت هم داسې و، د حزب دموکراتیک حکومت هم داسې و، د کرزي صاحب حکومت هم داسې و، اوس هم همداسې دی. ځکه افغانستان هغه استقلال چې موږ ورته استقلال وایو هغه استقلال تر اوسه پورې نه دی لاسته راوړلی. کله چې موږ د چا نه پیسې اخلو په دې معنا ده چې موږ د هغوی په اصطلاح په محور کې څرخیږو. یعنی هیڅ نشي کولی چې موږ د یو چا نه اقتصادي کومک هم واخلو، نظامي کومک هم واخلو او ټول حکومت هم هغه موږ ته جوړ کړي او بیا موږ وایو چې را موږ خپل ملي منافع ملي ګټو باندې پف شری کوو. دا خو هیڅ منطقي نه ده او امکان هم نه لري. منطقي دا ده چې زموږ استقلال دې واخلي، موږ د غلامان هم کړي، موږ د چور هم کړي، تالان دې هم کړي، موږ دې وژنیم او زموږ د نسلونو نسلونو آینده دې هم د منځه ویسي ځکه چې زموږ رنجرو ته تیل ورکوي. یقینا هم دغسې دی. تاسو وګورئ په دې ټول نړۍ کې کوم هېوادونه ته چې دوی همداسې مرستې ورکوي لکه چې افغانستان ته یې کوي د دوی هدف هم همدغه دی. دوی ګورئ، زه یو خبره د شفیقي صاحب هم په یاد دي، د استاد صاحب هم بیخي په یاد دي ځکه مانا مشر دی. یو وخت کې قحطي راغی په افغانستان کې، حتی د چخانسور او د دې ځایونو خلک راغلل کابل کې خپل ماشومان خرڅول. ماشومان خرڅول که دوی د بشریت دپاره او که دوی د انسانیت دپاره راغلي وای په هغه وخت کې زما دیږي نو روسانو شوروي اتحاد یو بوجي وړه افغانستان ته ورکړ، د امریکایانو ورکړ او غنم د دوی دونه کېدل چې بهر کې غورځول او امریکا کې دومره غنم ستاسو خبره چې تولیدل چې بهر کې غورځول لیکن افغانانو ته یې نه ورکول. یعنې دا بشري حقوق د بشر د منافعو دپاره څه شی نشته. دا ټول ګټې او بیا مخصوصا سرمایداري هېوادونه دوی خو په دې پسې نه ګرځي چې دا څوک زما دښمن دی، څوک بشر دوستانه. اوس مثلا تاسې خپله یمن کې وګورئ، همدا اوس یمن کې وګورئ، امریکا عربستان سعودي ته وایي چې تاسې مواد ارتزاقي پرېږدئ چې یمن کې قحطي ده، د ولږې نه ماشومان مړ کېږي او عربستان سعودي دا بند کړی. نو یو همسایه دی، بل مسلمان دی، بل عرب دی. منافع داسې شی دی چې ورور نه پېژني. نو ځکه زه تاسو ته وایم چې رهبریز د حکومت هم دغسې ده. دا د ستا پروا لري، د زما پروا لري، د بل چا پروا لري. دا قدرت کې پاتې کېدل لپاره پاتې کېدل او قدرت کې اوسېدل د نن ورځې جنگ هم راوړي او د سبا ورځې معدن هم درته چورکي. یوازې ماته ډېر ډارېږم چې افغان ته دریشي ورنهخوندې او امریکا کې پرې عسکري ولیکي لکه چې پخوا بد باندې شفیق صاحب د دې امنیتی تړون دی چې د ټولو شینتې زمينه مسایده کړې ده، هم دغلته د جګړې ادامې ته، هم د بلک واټر غوندې قوتونو راتګ ته، دغه ټولو شینو ته چې زمينه مسایده کړې ده هغه دغه امنیتی تړون دی. نو دغه امنیتی تړون د رنجرو د تیلو په قیمت باید پاتې شي او که نه افغانستان باید یعنې د دې نه موږ څنګه ځان خلاص، دغه وضعیت مخنیوی موږ څنګه کوي شو؟ ځواک صاحب ښه ځای تاسو سره موافق یم او زه دا به ډېره تکراري وي، خو بیا به زه ووایم چې زه په همدې نظر یم چې متاسفانه د امنیتي تړون په داسې یو شکل په داسې بڼه لاسلیک شوی چې هغه فقط د امریکا ګټې دي او موږ په کې مکلفیتونه لرو چې د امریکا د ګټو لپاره باید استخدام شو
د امریکا د ګټو په مقابل کې باید خبره ونه کو هغه چې توا یا مغه د خیر خبره وبولو په مغه عمل وکړو. تاسو وګورئ موږ ولسی جرګې نه د مشرانو جرګې نه همداسې د آزادو سیاستوالو نه همدا خبرې وخت په وخت خصوصا په دې وروستیو دوو کلو کې بیخي زیاتې تکراری چې امنیتي تړون موږ ته جنګونه راوړل بدامنه یې راوړې بدبختانه بدبختانه استدلال د امنیتي تړون د لاسلیک په وخت کې چې لاسلیک نه وله پخوانی حکومت په وخت کې استدلال د پلویانو یې دا و چې امنیتي تړون چې نه امضا کوئ نو داسې بدامنه به وي کله به چې پیښې وشوې کله به د سرحد د اخوانه راکتونه راغلل همدغه استدلال و چې موږ د یو لوی قوت سره چې سنجاق نه شو په اصطلاح موږ په خپله هغه نه لرو امنیتي تړون دی دا خو ملي خیانت دی چې امنیتي تړون نه امضا کوئ دغسې ګاونډیو نه موږ ته تجاوز لاندې یو اقتصادي مرستې مخ په کمېدو شوې یو څه حالات ځینې پروژې په نیمایي کې دوی پرېښودې بندې کړې همدې دپاره فشار و او داخلوال د مالیې وزیر هغه برالا وویل چې د امنیتي تړون اصلا د فشار دپاره دا کار شوی همدې دپاره یو عام ذهنیت تبلیغات و هغه اردلیانو د امریکایانو دغه تبلیغات شروع کړل خانه ولسمشر دا خائن دی ولې دا ملي خائن دی دغسې کوي امنیتي تړون نه امضا کوي چې امنیت راشي امنیتي تړون نه امضا کوي چې اقتصاد هم ښه شي امنیتي تړون نه امضا کوي چې موږ د مغرضو ګاونډیو د شر نه خلاص شو. پخواني ولسمشر همدغه استدلال و چې امنیتي تړون بې تضمینه که موږ امضا کوو هماغه ورځ به د افغانستان د ازادۍ او د خپلواکۍ او د وقار او د حیثیت جنازه اوچتوي. بدبختانه بدمرغه همدا دی چې هماغه خبره رښتیا شوه. د امنیتي تړون اوس دا دوه کاله کې په دې وروستیو وختو کې دي موږ دا ټول خلق چې پوهېږي وایي امنیتي تړون د شر منبع شوی د شر سرچینه ده افغانانو ته موږ پکې وژل کیږو موږ پکې په بدمرغۍ اخته یو. امریکا د خیر په غونډۍ کېناسته بله بدمرغي پخوا امریکایان جبهو ته تلل تلفات یې هم درلودل دسې میاشتې هم وې اووه سوه څو نفره دوی په یو کال کې چې وژل شوي په یو سلو څو نفره د دوی په میاشتو کې وژل کېدل تلفات یې راوړل صفر ته تقریبا صفر یې د کال دیارلس تنه د دوی وژل کېږي نور ورته ناست دي دیارلس تنه خو یې په ارام وژل کېږي. نو خبره دا ده چې دوی راغلل هماغه کار وشو هماغه خبره وشوه تاسو په یاد راولی دی امید کرزی هغه خبره چې د مشورتي جرګې په وروستۍ ورځ یې چې کوله چې داسې حالات زه نه غواړم په دې خاطر زه دا نه امضا کوم څو د افغانستان د سوله تضمین نه شي په افغانستان کې امریکایان ووایي دا تضمین رانه کړي چې نور به یو ډزم نه کوو داسې حالات بیا وایي زه نه شم چې امریکایان ناست وي په خپلو اډو کې افغانان په وینو کې لامب وي او تهدیدونو لاندې وي په وینونو کې ډوب وي هماغه حالات شو. نو زه فکر کوم چې متاسفانه امنیتي تړون همدغه بدمرغي موږ ته راوړی یو دوهم تاسو وګورئ همدا امنیتي تړون یې چې لاسلیک کړی د حکومت د څو تنه مشران یې تر اوسه یې د امریکا د دغه وحشتونو او د دغه جنایتونو په مقابل کې چې موږ په هفته کې یو دوه ځلې پیښي ملکي تلفات وي خلق په وینو لمبي تر اوسه یو ځل د یوې ګیلې په شکل دوی یادونه دې نه ده کړې. هغه انتقاد خو پرېږده اعتراض خو پرېږده احتجاج خو پرېږده چې په مقابل کې ووایي چې نور دې دغه شان نه غواړم دا شهامت خو بیخي نشته د یوې ګیلې جرأت په دې خلقو کې نشته. نو خبره د دې نه وتلې اوس خبره دې ته رسېدلې چې ایرک پرنس د بلاک واټر مشر هغه خپل ولسمشر ته وویي چې ما ته د افغانستان د قانون امنیت راکړه او دا کار به که په افغانانو کې یو د اعتراض غږ زه وایم زه یو غږ کوم په افغانانو. تاسو اول هغه څوک چې مطالعه لري د جرم سکیل په نامه یو کتاب بلاک واټر په نامه هغه لیکلی په پښتو کې شته اکسوس کتابتون چاپ کړی هغه تاسو ولولئ زه وایم پار رونان دي چې ځان ته رونانډی وایي د دې مسؤلیت ته هغه دې ولولي یو ځل یې دې ولولي چې بلاک واټر وپېژني په عراق او افغانستان کې جنایات وپېژني د هغې ترکیب وپېژني بیا دوی پوهېږي چې بلاک واټر که افغانستان ته راځي
زمون جګړه او معدن ک ایرک پرنس لاسته ولویږي نو دا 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 خبره د بلک واټر د 1901 کال رئیس چې فعال دی د امریکا د وزارت دفاع او د سی آی ای او د دغو شبکو سره یې د جنګي او په بیرون کې کوم سیاستونه تعقیبوي د هغو سره دوی نښتي یعنی شریک دي ورسره په عراق کې په افغانستان کې فلیپین کې غټ مرکز و او دا کیسې ټول هغه کتاب دی ولولي دوی ته ډېره واضح کېږي ځینې مسایل به ځینې مسایل داسې دي چې معلومات سړی دقیق ونه لري شاید داسې د یوه خبر یا د یوې موضوع په رابطه د یوه شي په رابطه داسې لنډ معلومات نشي کولی هغه ټول ابعاد سړي ته روښانه کړي زه وایم ښه خبره هم دا ده که څوک غواړي چا سره شک وي دغه کتاب دی ولولي دوی بیا پوهېږي متاسفانه زه خو په افغانانو بیا په سیاسیونو غښکوم او لازمه ده چې ډاکټر صاحب اشرف غني ولولي ځکه که بلک واټر خپل دغه وخت ورته پیدا شي دا به ډېره ولولي خو زه فکر کوم د هغو د دوی مسله ختمه ده دوی د بلک واټر ده دا دوی په هغه صف کې دي چې دغه نظریات څوک لري دا د توتیې تیوري بولي دا د توتیې تیوري نو چې په معتقد وي چې دا د توتیې تیوري ده هر څه خراب په امریکا پورې تړي او هر ښه په نورو پورې دا د توتیې تیوري ده خو برعکس متاسفانه د تاریخ شاهدي دا ده چې هر لوی ځواک زبر ځواک امپراتوري هر نوم چې ورکوي هغه خصلت یې همدا دی چې نور هیوادونه نور شتمنۍ نور انسانان ټول د ځان تابع کړي په خپل خدمت کې واچوي دا د دوی خصلت دی امریکا ملامته نه ده دغه حالات ته رسېدلې یوازینی قوت دی خو موږ باید داسې د انسانیت او د انساني په مایمو کې د افغانانو نه افغانان ډېر مظلوم دي ټول انسانیت دی ټول بشریت وظیفه دا ده چې د دنیا د یوازینی لوی قدرت دی د یکاتازی خلاص کړي بله چاره نشته ډېره ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت اوسئ ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وئ راتلونکي بحث پورې خدای سپارو الله مو ملک